ملګرونن بنګ ف ایم ایس پینټ کې چې کوم دی د فلاور سمبل څنګه جوړو د هغې لپاره به راشي شیپ والی شیپ په څه کوي سرکل شیپ په تاسو ته کوي د هغې نه پس په بیا تاسو والی بیا به یو شیپ والی سرکل او به دی په سنټر باندې څه کوي ډرا کوي د هغې نه بعد به تاسو راشي لاین به واخلئ لاین به چې کوم دی یو پنځه شپږ لاینونه بس وکړي په دې په دې سنټر باندې داسې ډرا کوي ملګرو لائنونه مډرا کړل د هغې نه بعد به راشي د دې فریپمنس سنټر کې چې کوم سرکل و هغې له بتاو څه وکړي بلیک کلر ورکړي بلیک کلر مو ورکړو د هغې نه بعد به راشي یو بل سرکل به واخلئ هغه سرکل به د دې غټ کوم سرکل مونږ اخیستو د هغې په سنټر باندې به څه کوي اپلای کړي هغې له به څه وکړي د وایټ کلر ورکړي چې کوم ګیر چاپېره کوم سرکل و به دې نه څه شي ختم شي د هغې نه بعد ملګرو بیا به راشي کلرس ته او کلر کې بدلته چې کوم دی یو کلر سلیکټ کړي او هغې کې کوم دی واپس په تاسو راشي سرکل به ډرا کړي او سرکل به بدې پرې سنټر باندې څه کوي ټپ کوي لکه چې کوم دی اوټلاین به لږ چې کوم دی نو کمزور نه رہے کوي والا بیا به راشي د هغې نه بعد به تک شیپ دوباره واخلي او دغه شیپ چې کوم دی په دې پر سریه باندې به مونږ د ګلاب چې کوم پاڼې هغه به جوړو تک شان تاسو به اوس داسې بل داسې ډیزاین وکړئ د دې په ذریعه باندې داسې کوم دی دغه شیپ واخلئ او دغه شیپ په داسې ډرا کوئ د دې په ذریعه باندې تاسو کولی شئ کوم سمبل دی هغه به جوړوئ د هغې نه بعد دوستانو د هغې یا نه به سلیکشن واخلئ او دلته به راشي دا به څه کوي دا به د تیزي نه کټ کړي رایټ په کلیک کړئ کټ په کلیک کړئ او دغه نور امیج به څه کوي ډیلیټ کړئ یا به دوباره هغه ایریا پیسټ کوي او دینه به دوه کاپۍ واخلئ دوه کاپۍ مو اوسو دینه به څه کوي روټیټ کوي او دلته به راشي دا په یو بل سره د کشن سلور کرور کاپۍ به ته واخلي او د یو بل سره به څه کوي او مرچ کوي دلته به راشي دا به څه د یو بل سره کوم دی ټرانسپرنٹ شي لږ مطلب دواړو سره به څه شي مرچ شي بیا به دینه یو کاپۍ واخلي او به پیسټ کوي دواړو سیټونو چې کوم دی دا به څه کوي روټیټ کوي روټیټ نه پس پدای یو بل سره چې کوم دی دا سلیکټ کوي نو دواړو نه به څه شي یو پول به څه شي کریئټ شي بیا لږ زومنګ نه کم کوي نه بس ټول نه بس سلیکشن وال ته برابر شي څه کوي او ګروپ پہ کې دا ډیټا دا به ګروپ ته وړو او دوړم چې کوم نه ګروپ کړل دا غي نه پس پرا شو دي له بس کوم نه کل کل ډانډر کې کوم ته کوم ډک کې کوم ته چې هغه به ته کریئټ کوم دا کس سم کم شیپ ته دا به کریئټ واخلې او بس کې دوباره ډرګ کوي هغه نه بعد بتا سورا شي دې نه کوم نه دا سه لائن مڑتو جن کلر بیا دلم کلر رکو چا کلر دینا بار سکی جی نو جی بیا بدا سی کم نے یو بل سیمبل دق جی کم دا شیپ تے تاگ با دوبارہ کریٹ کے جی وزی وزی بانے مجھ سے کہو آو کم فان چی کم دے دا گلاف آگا جوڑو گیر چا پیر بسو او دا غفان کریٹ کو آو بیا اوپرے پر سنٹر کے دا کشن واپس لائن ہو ہے چی پتے لگی جی دا سی دی دے گلاف فان چی کم دے دی اینا بس به بیتا سراج شدل تا به یلو کلر سلک که و کلر بسو که گیر چاپی را دیل آور که بیا با دا حقینا باد را شد بیا با کلر سلک که و کلر که بس کم کلر والی دک یلو کلر و آخلی خوش لک معمولی سی چی دا پتا لگی چی را مثال که دا سر دمون سرا سن پلاور دی او بیا با جی کم دی دی ری فانو لم دا قشن کلر ور که گرین کلر بول ور که بیا با دی بیا برا شد سو که کلر بلک معمولی سیوا کوي دوستانو تاسو کته شی چې موږ په مس پینټ کې چې کوم دی د خپل شان ګلاب دک جوړ کو نو دک شان مزید ویډیوګانو لپاره زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او خپل ملګرو سره سره شیر کړئ چې با نور ملګر ته هم پیدا واخلي او تاسو د دینه هم پیدا والی کمنټ ضرور کوئ ډیره مننه تھینک یو